لیونی پا واللہ کی رندی والا مدا لیونی پا واللہ کی رندی والا مدا وینن داد شیرو منا والا مدا وینن داد شیرو نرخزی دی پا واللہ کی سڑی بچی نرخزی په والله که د سړي بچي دي خان ښه سړی دی خو دا سپي ډېر د سپي بچي دي نرخزي دي په والله که د سړي بچي دي خان ښه سړی دی خو دا سپي ډېر د سپي بچي دي دا چې پښتو کوي د دوی مازغه خراب دي دا چې پښتون کوي د لیوني بچي دي ودا بنگلی دا سرلکا گولے پوار کا جنکی ہو بولا جنا گولے پوار کا جنکی ہو بولا جنا زڑنائی دفید خبگانا ویلے ساسی درمانا ببنگو یاد مرزا خانا وچلما والا خماریا راگلی چلما संगावन चौथी संजोन गाणे दोस्त बने दगरो बनावा गे क्यों बनवे दमे मोने दवे नोराल रसलावना दमे मोने दवे नोराल रसलावना दरो इख्तियारी गैराती खलक स्ताई बेगले چکم سڑی رستلایم لخوبا دے خبرنمو زما د لیوانتوبا دا سڑی زما د مخی نه پناه کئی گنی زپسی وزم د سڑی توبا دا سڑی زما د مخی نه پناه کئی گنی زپسی وزم د سڑی توبا پریخی ریخی جامو کی می تیر کڑی ہی سرمان بدیران شی ماشون توبا پریخی جامو کې می تیر کړی هی سرمان بدیران نشي ماشومتوبه زړه په ناز او په ادای دوکه نشي ته پوهېږې نه د دې خلکو په لوبه که رښتیا په منیر جان باندې مین وي تربونیر به پیاده راشي له جوبه دوی په ملا او په مولا کې فرق نشي کولی زما د دې شمګور لس سره په دې نه لګي فلسطین وینې خو تیرا او باجوړ نه ویني د دوی د لرې نظر لګي د نږدې نه لګي متوې نن یې ځای وډاله اوس غرې راوباسه پښتونه مه پردي جنګ له لښکرې راوباسه الله درله د سرو سپینو نه ډک وطن درکړی تکړه شه له دې غره نه ملغلرې راوباسه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه د ښاره چې درغلی وم بنګړي مې ودروړي د کلي نه راغلی ګورګورې راوباسه سر د دار وایا نن ښه په جار وایا زه به ټپه وکړمه ته یک هزار وایا پښتون دی ځان وژني خو ورته ښامار وایا زما کار ما ته پرېږده خپل کار ته کار وایا په ما دا ځینې الزام استغفار وایا په ما دا ځینې الزام استغفار وایا مین د مور په غېږه کې سر یې په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د امزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 روپۍ د یو مړوند بنګړي وي
د سترګو په دې تور کې به یې ورګزې ورته ښکاري پرېښو دی به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښو دی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته کوي چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جولې دي خدای بو خبرې کوي کولې نو سندرې دي خدای بو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جنکۍ یې د پیزار که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جنکۍ یې د پیزار برابر نه دي په تلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانه یې سره پتلو کې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانه یې سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم کا ورازه که خوښه دې شوه ګورې رامعلوم کا ورازه زما او ستا نه وشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب به پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم قصهلار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او مینه به یې اوږده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې یا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا کوي لرې ګلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمري مړه د لوږې ښایې خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږې ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیس ته نشته حاجت ځان له مې زړه ونه خورې ما له مې مازګه ونه خورې